السلام علیکم. وعلیکم السلام. بچی څنګه خې؟ نوم دې څه دی بچی؟ ابراهیم. ابراهیم. بچی دا لاس دې هم سوځېدلی دی؟ ښه بچی دا راته ووایه که نه سکول ته ځې؟ سکول کې مې نه علي. ولې بچی؟ دې تا نه ماشومان یارېږي. څه تا نه ماشومان یارېږي؟ قرآن سبق راځي؟ مدرسه کې دی علي او سکول کې دی نه علي؟ استادان دې نه علي او که نه واړه ورته وي چې دې منه پرېږده؟ استادان مې نه علي. وي تا نه خلک یارېږي ماشومان. بچے اسکول دے وقت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں یہاں پر آیا ہوں پشاور سٹی پلوسئی میں. ایک باپ اپنے بچے کے لیے آواز لے کر آئیں اسکرین پر، کیونکہ ہمارا پروگرام ہوتا ہے غربت کے سہارے. جو لوگ کچھ بھی نہیں کر سکتے وہ ہمیں آواز دیتے ہیں. پہلے اللہ کو پھر ہمیں بلاتے کہ ہمارے لیے آواز اٹھائیں. میں آئی ہوں یہاں پر غربت کے سہارے زندگی گزارنے والے ایک باپ جو ٹیکسی ڈرائیور ہے، ٹیکسی چلاتے. اور آپ لوگوں کو معلوم ہے اسکرین پر جو ڈیٹ آ رہا ہے یہ آج کی ڈیٹ ہے. آپ لوگوں کو خود دیکھ لیں کہ آج کون سا ڈیٹ ہے. ایک باپ ٹیکسی چلاتے ہیں، 200-300 روپے 500 روپے کماتے ہیں، وہ گھر پہ لے کے آتے ہیں. 4 بچیاں 4 لڑکیاں جو بڑی ہے وہ کھانے والی ہے. ان کے 2 لڑکے ہیں، ایک ہی بیمار ہے اور ایک اس سے چھوٹا ہے. اس کا یہ شکل ایسا بگڑا ہوا کیوں ہے؟ تقریباً کچھ عرصہ کچھ مہینے پہلے یہ جلس گیا تھا آگ میں. یہاں پر یہ ایک گھر میں صرف یہ کمرہ ہے، یہاں پر یہ باپ زندگی گزار رہے. یہ ہمارے پیچھے جو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں صرف یہاں سے لے کر یہاں تک یہ حصہ ان باپ کا ہے، اس بھائی کا ہے جو یہاں پر اپنا زندگی گزار رہے. تو ایک کمرے میں زندگی گزارنے والے انسان اپنے بچے کا 10-12 لاکھ روپے میں علاج کہاں کرے گا؟ تو یہ میں ان سرمایہ دار لوگوں سے کہہ رہا ہوں جو سرمایہ دار ہے، یا میں ان ڈاکٹروں سے کہنا چاہتا ہوں جو حسب توفیق رکھتے ہیں وہ آگے آئیں، ہم سے کانٹیکٹ کریں. واٹس ایپ کا نمبر میرا نظر آ رہا ہے آپ لوگوں کو، مجھ سے کانٹیکٹ کریں. آئیے یا مجھے بلائیں، میں ان کو آپ کے سامنے لے کر آتا ہوں تاکہ ان کا سرجری کرے، کیونکہ ان کے اوپر کم سے کم 10 سے 12 لاکھ کا خرچ آتا ہے. تو میرا یہ تاکہ ان لوگوں کو اسکرین پہ سامنے لانا تھا، باقی آپ لوگوں کا مرضی. کاکا جان السلام علیکم. څنګه یې؟ ٹھیک ٹھاک. ډاکټران څه وایي؟ ډاکټرانو چې زی علاج څه او ته څه وایي؟ نو ډاکټرانو چې داسې لاړ شو مونږ علاج به کوو سرکاري هسپتال کې. هغوی ما سره داسې وکړي چې علاج ګلیکوز لاستنه دغه ماله سرکاري راکوي. بار ما ته د دې د وایي چې څومره د بار نه زه رالم د 40,000-50,000 روپو یو ټایم باندې رالم. که ما سره پیسې وي خو راوالم، که پیسې نه وي ورته ما نه پاتې شي. دا 5-6 کاله چې دی ما نه پاتې شو د پیسو د وجې پاتې و. که پیسې ما سره وي نو ما دې ولې پرېښودا، خو زما زوی الواد مې دا به سبا غټېږي، د دې زندګي دې به ځان ته ګوري نه چې زما د پلار دومره دغو، خو زما دې کور کې هم دومره سره چې مطلب دی یا زه خرڅه کړم او دې پې ټکسي دومره دغه زما نشته. ستا سره د دې ځای نه والې د دې ځای پورې دغه بس دا یو کمره ده، په دې کې ټایم تېری. او جي نو ښه دا راته ووایي چې ټکسي ډرایوینګ تاسو کې ټکسي چلوئ تاسو د ورځې 200-300-500 څنګه تا دا خبره وکړه یاره 40,000-50,000 روپۍ اکثر نه زبا خو لاک ډاون هم دی ماشاءالله. ټکسي چې نه چلوي خو راقص کا کوي نو والله بس یې به داسې کار دی چې دا خو مسا گزاره ده کوو لکه 200-300 بس هغه ټیم کې تېرو چې سني خو بس مطلب دی دا خو نه کوو چې ګینې چاته وګرځو لا بل څوک. ستاسو سره خو خوا کې حیات آباد میډیکل کمپلیکس ډېر نامور کمپلیکس دی، دلته خو ډېر سرمایه دار غټ ډاکټران پاتې کېږي چې ته دلته کې داسې ضروري دی راغلی چې یاره دا بچې به دله فی سبیل الله دله د دې شکل سرجري وکړي. دې ما ګرځولی صاحب، دې ما ډېر ګرځولی شیرپو کې کمپلیکس کې. خو د دې علاج د علاج دی چې هر سړي وي چې زه به وکړم چې لاړ شو داخل شو هغه اپریشن هم په داسې طریقه وشي چې مطلب دی دومره په دې کو او هغه هم زه بار نه سودا راوالم د اپریشن. دې به سبا لویږي، دې به په دې قام قبیله کې ګرځي، مخ پکې ګرځي به هسې دې به جنګي ته تاسو سره واړه چې په دې کور کې دومره دي څوک دته مطلب په بد نظر ګوري. دته هر سړی داسې وي چې داسې واري چې ولرېږي منډې ته وایي، داسې هر سړی وي چې دته وایي بس رنګ پرنګ نامې ورته دي. خو څوک مجبوري هم ده په زړه به زور تېرو ده. خو زما زوی دی دې کار سین دی زما الواد دی الواد که هر څنګه وي که نه هغه الواد دی د شکل که هر څنګه دی
دا الله کړی دی ما تا نه دی کړی که الله وغواړي نو ما او تعالی هم الله داسې کولی شي. کم خلک چې دته داسې وایي سبا الله پاک په هغوی هم داسې راوستی شي. دته به موږ په دغه نظریه نه ګورو چې دا ماشوم دی یا دته موږ یو بد نوم ورکو. خو بیا هم دا راته وایي چې دې سکول سبق وایي. سکول کې نه دي د ټول سکولونو کې ما وګرځول سکول کې نه دي او مدرسې سبق ته زیات دي داخل کړی دي د قرآن سبق دپاره. افرین دی وی ځکه ګوره په مدرسه کې داخل کړي دي په سکول کې نه دي. د دې وجه څه کیدی شي؟ نو دا وایي دا ماشومان ته دغه کېږي د هغې ذهن او فکر خرابېږي چې دې ته ګوري. د دوی د شمیره نمبر ارشاده راته ووایم چې موبایل دې سره شته؟ نه جی نشته سره؟ نه. نو اوس که مثال که طور پر څوک پیسې رالېږي هغه به په څه طریقه کوو؟ بس هغه نیکه داسې کار دی چې په تا زموږ اعتماد اعتبار دی چې تا له څوک رالېږي نو ته د ماشوم مال نه خورې هغه ته موږ له راکړې بس په خپل شناخت ته دغه کوه. موبایل ولې نه ساتې وجه؟ په هغې زه پوهېږم هم نه. او جي په تا زما اعتماد دی به تا له یې راستئ نو بیا هغه ته ماشوم پیسې خو نه خوري دا به ته بیا ما له راکړې چې څه وي. ډېره مننه. د دې موبایل نمبر ما ورکو خو د موبایل نمبر یې نشته دی. تاسو زما سره رابطه کولی شئ. په سکرین چې کوم نمبر راځي دا د واتساپ نمبر دی. دا په کانټیکټ باندې نه میلاویږي. تاسو به زما سره ډایرکټ په واتساپ باندې رابطه کوئ چې څوک ډونیشن نه لېږي انشاءاللہ بائی نیم بائی لسٹ بائی ویڈیو هغه زه تاسو ته شو کوم. ناظرین میں نے بڑے سے پوچھا کہ یہ بچہ اسکول کیوں نہیں جاتے ہیں. دو جواب مجھے ملے کہ مدرسے میں جہاں پر قرآن پڑھاتے ہیں وہاں پر داخلہ دیے ہیں لیکن اسکول میں ان کو داخلہ نہیں دیتے. میں نے ان سے پوچھا کیوں؟ کہتے کہ اسکول والے کہتے کہ بچے ان سے ڈرتے ہیں. بہت نقصان کی بات ہے. ہمارے معاشرے میں ایسے لوگ رہتے ہیں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ آپ لوگوں کو دعائیں دیں گے انشاءاللہ. کل یہ بڑا ہوگا. یہ آج کا کل اور کل کا کل دیکھیں گے. جس نے بھی اس کا سرجری کرایا جس نے بھی اس کے اوپر 10-12 لاکھ روپے خرچ کیے یہ بچہ ان لوگوں کو دعا دے گا کہ ہاں تھا کوئی کہ ہمارا زندگی بدلا ہے. تو انشاءاللہ میں امید رکھتا ہوں کہ آپ لوگ کچھ نہ کچھ آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. چاہے جہاں پر بھی ہو ہم ان کو وہاں پر لے کے جا سکتے ہیں. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے پروگرام کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.